د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. په اسلامي شریعت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مبارکو احادیثو مرتبه ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. جبالا سچی پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاسو ته درکوي هغه واخلی او سشي څخه چې تاسو منه کوي له هغه څخه منه شي. دا الله څخه ویریږي، الله سخت سزا ورکوونکی دی. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو ترنو مسلمانانو ورونو، یقینا الله جل جلاله خپل رسولان او پیغمبران د بشریت د لارښوونې او هدایت لپاره را لېږلي دي، تر څو هغوی د تیارو څخه رڼا لورې ته راوباسي او د هلاکت څخه د ژغورنې او د کامیابۍ لورې ته راوباسي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده: مونږ خپل پیغمبران له روښانو سرګندو نښانو او هدایاتو سره ولېږل او له هغو سره مو کتاب او تله نازل کړل تر څو چې خلک پر عدل باندې ولاړ وي. همدارنګه الله جل جلاله ټول رسالتونه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر رسالت باندې پای ته رسولی دي، چې محمدی رسالت تر ټولو آخري رسالت دی، لکه چې په دې حق لا هم الله جل جلاله فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول ده: مونږ ته شاهد او زیر ورکوونکې او ویرونکې لېږلې او د الله په اجازه د هغه لوري ته بلونکې او بل ډیوه مو ګرځولې. یو داسې د پای رسالت چې د هرې زمانې او د هر ځای لپاره وړتیا لري. او همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې قرآن کریم نازل کړی شوی دی. دا داسې یو کتاب دی چې محکم او معجزه لرونکی کتاب دی چې هیڅ باطل شیان ورکې نشته دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې د حدیثو وحی کړی ده چې د کتاب الله تفصیل سره بیانونکی دی او د قرآن کریم شرح کوونکی دی. په دې حق لا الله جل جلاله فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول ده: اوس مو د ذکر یعنی قرآن پر تا نازل کړی دی چې ته خلکو ته هغه خوونه تشریح او توضیح کړې چې د هغو لپاره نازل کړی شوی دی او چې خلک په خپله هم غور او فکر وکړي. که څوک د الله جل جلاله په کتاب کې فکر وکړي نو وګوري چې یقینا الله جل جلاله د خپلو اوامرو او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اوامرو ترمنځ جمعوالی راوستی دی. او په ډېرو ځایونو کې په دې باندې ټینګار کړی دی، لکه چې فرمایي: اے ایمان راوړونکو، د الله او د هغه د پیغمبر بلنې ته لبیک وایاست. چې کله پیغمبر تاسې ته د هغه شي په لورې بلنه درکړي چې تاسې ته ژوند بخونکی دی. همدارنګه الله جل جلاله خپله رضامندي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د رضامندۍ سره تړلې ده، لکه چې فرمایي: په داسې حال کې چې که دوی مؤمنان وي نو الله او پیغمبر د دې زیات وړ دی چې دوی د هغوی د راضي کولو فکر وکړي. همدارنګه الله جل جلاله خپل اطاعت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اطاعت سره تړلی دی، لکه چې فرمایي: او د الله او رسول حکم ومنئ، کیدای شي چې رحم در باندې وشي، او دغه اطاعت په هغه وخت کې پوره کیږي چې کله ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثو تابعداري وکړي، لکه چې په دې حق له الله جل جلاله فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول ده: اے پیغمبره صلی الله علیه وسلم، خلکو ته ووایه که تاسې په رښتیا له الله سره مینه لرئ نو زما د پیروۍ لاره غوره کړئ، الله به ستاسې سره مینه وکړي او ستاسې خطاوې به در وبخښي، هغه ډېر ښه بخښونکی او د رحمت څښتن دی. د امت ټول علما او فقهاو په دې باندې اجماع کړی ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثو باندې دلیل نیولی شو، او د قرآن کریم څخه وروسته دا د شریعت دوهم مصدر ګڼل کیږي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي:
الله جل جلاله پر تا کتاب او حکمت نازل کړی دی او تا ته یې هغه څه ښودلي دي چې درته معلوم نه ولا او پر تا د الله مهرباني ډیره زیاته ده. د الله جل جلاله آیتونه او د حکمت هغه خبرې چې ستاسې په کورونو کې اورول کیږي په یاد ولرئ. بېشکه الله بارک لیدونکې او باخبره دی. او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک حدیث د هغه صلی الله علیه وسلم ټولو ویناو کړنو او اقرار ته شاملېږي. لکه چې فرمایي په یقیني توګه ستاسې لپاره د الله پیغمبر کې د نیکۍ یوه خورا غوره نمونه ده. د هر هغه چا لپاره ده چې د الله او د آخرت د ورځې هیله من وي او الله ډېر یاد کړي. او دا په ټولو احوالو کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کومې ویناوې کړي دي هغه ته شاملېږي. د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما څخه روایت دی، وایي ما به هر هغه څه لیکل چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه به مې اورېدل او غوښتل مې چې زه هغه حفظ کړم. نو قریشو زه له دې څخه منع کړم او راته ویلې چې ته هر هغه څه لیکي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه اورې. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله کله پر رضامندۍ او غوسه کې هم خبرې کوي. نو ما خپل ځان ونیو او لاړم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته مې دا خبر وکړه. نو هغه صلی الله علیه وسلم ما ته په خپلو مبارکو ګوتو اشاره وکړه او فرمایل ولیکه زما د په هغه ذات باندې قسم وي چې زما نفس د هغه په لاس کې دی چې د دې څخه به د حق ما سوا بل څه نه راوځي. قرآن کریم د شریعت لومړنی اصل او بنسټ دی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دوهم بنسټ راځي، ځکه چې دا د کتاب الله شرح او تفسیر کوونکی او بیانونکی دی. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ټولو خلکو کې ډېر زیات او په دې باندې چې په کتاب الله کې د الله جل جلاله د ویناو مقصد څه دی او دغه قضا حکم او فیصله داسې ده چې ګویا د الله جل جلاله له لورې حکم او فیصله شوی وي. الله جل جلاله په دې هکله فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول ده، هیڅ یو مؤمن او هیڅ یو مؤمنه دا حق نه لري چې کله الله او دغه رسول صلی الله علیه وسلم د کومې معاملې فیصله وکړي او بیا د الله او دغه رسول په خلاف هغه په خپله د خپلې هغې معاملې د فیصله کولو اختیار ولري. او بیا فرمایي نه اے محمد صلی الله علیه وسلم، ستا پر رب قسم دی چې دوی هیڅکله مؤمنان کېدی نه شي تر څو چې په خپل منځي شخړو کې تا فیصله کوونکي ونه مني. بیا چې ته څه فیصله وکړې پر هغې باندې په خپلو زړونو کې هم څه تنګي احساس نه کړي، بلکې سر تر پایه یې ومني. دوی چې کله کوم د ډاډ یا ویرې خبر اوري هغه خپروي په داسې حال کې چې که دوی هغه خبر پیغمبر او د خپلې ډلې مسؤولو کسانو ته ورسوي نو پر هغه به داسې ډول خلک وپوهیږي چې د دوی په منځ کې د دې خبرې صلاحیت لري چې له هغې څخه سمه نتیجه واخیستلی شي. همدارنګه مونږ ته الله جل جلاله خبرداری راکړی دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثو او د امر خلاف ورزي باید ونه کړو. لکه چې فرمایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم له حکم څخه سرغړونکي باید ویریږي چې په کومه فتنه کې اخته نشي یا دردناک عذاب پرې را نشي. همدارنګه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث هغه څه چې په قرآن کې په اجمالي ډول سره بیان شوي دي د هغه تفصیلي بیان کړی دی. په قرآن کریم کې په لمانځه او زکات باندې امر شوی دی خو په اجمالي ډول باندې، لکه چې الله جل جلاله فرمایي او لمونځ قائم کړی زکات ورکړی. نو بیا موږ څنګه کولای شو چې د اسلام ارکان چې لمونځ زکات او حج دی ادا کړو پرته له دې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثو له لورې توضیح او څرګندونه وشي؟ نو همدا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې تفصیل بیان کړی دی او فرمایلی دی چې تاسې داسې لمونځ کوئ لکه څنګه چې ما ګورې لمونځ کوم او د هغه کیفیت یې بیان کړی دی. کله چې لمانځه ته پاسېږئ نو تکبیر ووایه او بیا هغه څه ووایه چې تا ته آسان وي. د قرآن کریم څخه بیا رکوع وکړه تر څو چې مطمئنه شي، بیا سجده وکړه، بیا پاسېږه او تر دې چې مطمئن اوسې کښېنه. دا په ټولو لمانځه کې په ټولو رکعتونو کې همداسې وکړه. د زکات په حق لا پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم په ډیره حدیثو کې داغه تفصیل بیان کړی دی او داغه ټولې برخې بیان کړې دي او حج هم داسې بیان کړی دی. لکه چې فرمایي ما ته وګورئ چې څنګه حج ادا کوم، تاسې هم هماغسې د حج شاعر ادا کړئ. او کله چې یو سړی عمران بن حسین رضی الله عنه ته راغی ورته ویل چې دغه احادیث چې تاسو موږ ته پرې خبرې کوئ او حال دا چې تاسو قرآن کریم پرې ایښی دی، نو هغه ورته وفرمایل آیا ته ګورې که ته او ستا ملګري قرآن کریم راوړي په قرآن کریم کې په کوم ځای کې تاسو پوهیږئ چې د مسبخیل لمانځه رکعتونه دومره دي او د مازیګر دومره او وختونه یې او د ماښام لمانځه همداسې او همدارنګه په عرفې باندې ودرېدل او جمراتو ویشتل او داسې نور. لکه څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قرآن کریم مجمل شیان په حدیثو کې په تفصیل سره بیان کړي دي همداسې مطلق شیان مقید کړي دي. لکه چې وصیت یې په درېمې برخې باندې مقید کړی دی او همدارنګه دا یې بیان کړي دي چې د وارث لپاره وصیت نشته. د سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه څخه روایت دی، وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم زما څخه پوښتنه وکړه او زه په مکه کې ناروغ ماما ورته وویل چې زما لپاره
پیسې دي زه غواړم چې ټول مال باندې وصیت وکړم. نو هغه وفرمایل چې نه. بیا مې ورته وویل چې په نیمۍ برخه باندې. بیا یې ورته وویل چې په درېیمه برخه باندې. بیا هغه وویل چې درېیمه برخه ډېر دی، ځکه که ته چېرته خپل وارثان غنیان پرېږدي، دا له دې څخه غوره دی چې هغوی پرېږدي چې خلکو لاسو ته کښېني. همدارنګه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړي دي چې د وارث لپاره وصیت نشته، لکه چې فرمایي د وارث لپاره نصیحت نشته. نو په حدیثو کې د ښځې او د هغه د امې ترمنځ جمعوالی حرام شوی دی، او همدارنګه د ښځې او د هغې د خاله ترمنځ، لکه چې فرمایي په یو ښځه باندې چې دویمه ښځه کوي نو دغه اما او خاله به نه کوي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. او زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې شریک نه لري. او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، مونږ په دې باندې ټینګار کوو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثو مرتبه، دلیل او ځای په شریعت کې ډیر لوی دی. په عین وخت کې مونږ په دې باندې هم ټینګار کوو چې د سنتو او عباداتو او همدارنګه د عاداتو ترمنځ باید توپیر وشي، چې د زمانې په بدلیدلو سره هغه بدلیږي، او همدارنګه د ځای په بدلیدلو او د خلکو د عاداتو په بدلیدلو سره هم هغه بدلیږي. لکه هغه څه چې د خلکو د لباس، کالیو او د سفر د وسایلو پورې اړه ولري، او یا د دې پرته نور داسې عرفونه ولري چې د خلکو تر منځ په بېلابېلو زمانو کې موجود وي، ځکه په هر عصر کې د خلکو عادتونه او دودونه موجود دي چې د بل زمانې څخه هغه توپیر کوي. او دا معقوله خبره نه ده چې مونږ په خلکو باندې هغه څه تحمیل کړو او عادت په سفر، په خوراک او یا په لباس کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې وو، او مونږ وایو چې ګویا دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه یو ډول تابعداري ده، ځکه چې د عاداتو او د دودونو مرجع عرف دی او هغه څه دي چې د زمانې او د چاپیریال سره مناسب وي. خدا تر هغه وخت پورې چې د شریعت ثابت او شیانو سره مخالفت را نشي. کله چې امام شافعي رحمه الله د سر پټول لازمی وګرځول، دا د دې لپاره چې دغه زمانی او د چاپیریال د حالاتو مراعات وکړي. کنن زمانه کې څوک دا ونه کړي نو هیڅ خبره نشته، ځکه چې چاپیریال او دودونه د دې تقاضا نه کوي. همدارنګه مونږ په دې باندې ټینګار کوو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثو دښمنان په دوه ډوله دي. لومړی، په دین باندې سودا کوونکي او تخریب کوونکي، هغه کسان چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث د یو ځانګړي اهدافو لپاره استعمالوي او په ترڅ کې د خلکو وینې تویوي او د دین د نوم څخه ناوړه ګټه پورته کوي، او حال دا چې دین د دوی څخه بری دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته خبرداری راکړی چې باید دوی څخه ځان وساتو، لکه چې عمر بن خطاب رضی الله عنه څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، زه چې په خپل امت باندې ډېر ویریږم، د هغه منافقانو څخه ویریږم چې د هغوی ژبه به ډېره تېره وي. دویم، هغه کسان دي چې علم نه لري او د هغه وسایل نه لري او په حدیثو کې خبرې کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم موږ ته خبرداری راکړی چې د دوی څخه باید ځان وژغورو. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم احادیث د هر هغه کارونو څخه بېزاره دي چې هغه د زغم او د اسلام منځلاریتوب او لاره نه بیانوي او تندروي لارې ته بیایي، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، نږدې ده چې داسې خلک به پیدا شي چې په خپله بستره باندې به تکیه کوونکي اوسي او د زما په حدیثو په هکله به خبرې کوي. اهوای به چې زمونږ او ستاسو منځ کې کتاب دی، او مونږ به دې ته ګورو او حلال ترې حلالوو، او مونږ په دې باندې ګورو هغه څه چې پکې حرام وي حراموو. خبردار، هغه څه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حرام کړي دي، داسې دي چې ګویا الله جل جلاله حرام کړي وي. د حد څخه تیرې او تندروي د اسلام د منځلاریتوب څخه لرې دی، او دا د اسلام لاره نه ده، او د حدیثو سره ظلم دی، ځکه چې دا د قرآن کریم د عامه مقاصدو څخه دی چې د اسلام منځلاریتوب او لاره باید بیان شي او زغم پکې موجود وي، ځکه چې اسلام مبارک دین بېله شکه بشپړ عدالت، زغم او اسانتیا پکې ده، او بشریت ته پکې پاملرنه شوې ده. او پخوا او اوسني علماو ټولو په هغه باندې ټینګار کړی دی. هر هغه څه چې دغه لوی مقصدونه لاسته راوړي، دا د اسلام مبارک دین څخه دي، او هغه څه چې له دې سره په ټکر کې وي، هغه د اسلام د مقاصدو او د اهدافو سره په ټکر کې دي. نو له همدې ځایه د علماو او د متخصصینو رول باید مونږ بیان کړو چې هغوی د ګمراهانو او د منحرفو کسانو په وړاندې ودرېږي. که چیرې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثو کې هم په دې باندې ټینګار شوی دی چې باید علما په هر زمانه کې د ګمراهانو په وړاندې ودرېږي، مونږ ډېر زیاتې ته اړتیا لرو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثو باندې ځان پوه کړو او د هغه مقصدونو او دفو باندې ځان پوه کړو. یوازې ښکاره نسته ونه ګورو، بلکې د هغه ټولو اړخونو او مقصدونو ته وګورو، او دا په هغه وخت کې ثابتېږي چې مونږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث په بشپړه توګه سره پر ځان پرې ځان پوه کړو او په دې باندې ځان پوه کړو چې دا د هرې زمانې د ځای سره برابر دي او د خلک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نږدې کړو.
او دا نو وخت دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث غوښتنه کړې ده، لکه چې فرمای الله جل جلاله به دغه امت لپاره په هر سلو کلونو په سر کې یو څوک پیدا کوي چې د دوی دین به ورته نوی کړي. الله جل جلاله دې موږ ته توفیق راکړي چې ستا په کتاب باندې ځان پوه کړو او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثو باندې پوه شو او داسې علم دې راکړي چې ګډ رسوونکي وي، زموږ هیواد د نړۍ د نورو هیوادونو سره په امن کې وساتي.